په سواد کې د ښځو د توانمندۍ لپاره د امنیتي ځواکونو او ضلعي انتظامیه په ګډو هڅو جوړ شوي د مهارتونو د پرمختیایي مرکز کلاګۍ پرانیستله وشوه. په ډېره اسماعیل خان کې د پاکستان د پوځ لخوا د 33 کسټم مامورینو د روزنې لړۍ روانه ده. د روزنې مقصد د ادارو د موثریت زیاتوالی دی. د جنوبي وزیرستان په مندانه کس سیمه کې د پاکستان پوځ لخوا د ماین پاکۍ په اړه د پوهاوي غونډه شوې ده. د بونیر په لرې پرته سیمه کې د امنیتي ځواکونو په مرسته جوړ شوې وړیا طبي کیمپ کې له 1500 څخه زیاتو ناروغانو ته وړیا طبي اسانتیاوې برابرې کړی شوي دي. پېښور کې درې ورځني پاکستان لایف سټایل فرنیچر ایکسپو شروع شوې ده چې پکې د 500 نه زیات سټالونه لګول شوي دي. د پېښور شهید بېنظیر وومن یونیورسټي پېښور ریجن انټر زونل وومن کرکټ چمپیئن شپ ګټلی دی، کوم چې تیرو درې ورځو نه جاري وو.